په پښتونخوا کې د قربانۍ څاروي ګران شوي، خو خلک بیا هم دا فریضه نه پرېږدي او د قربانۍ د څارو په اخیستلو کې بوخت دي. په داسې حال کې چې د لوی اختر نیټه نږدې ده او د خیبر پښتونخوا په ټولو ښارونو کلیوالو سیمو کې د قربانۍ د څارو بازارونه ګرم شوي، خو د خلکو شکایتونه هم زیات شوي چې سخت کال نرخونه تر حده زیات لوړ شوي دي. په پیښور، مردان، چارسده، سوات او ډیرو نورو سیمو کې منډیانې خلکو ته خلاصې شوي دي، خو د ګډو، بیزو، غویانو، میخو او اوښانو قیمتونه تیر کال په پرتله د 20 نه تر 150% پورې زیات شوي دي. د پیښور په منډی کې د قربانۍ د څاروي په تالاش کې احسان الله وایي چې سخت کال مې 3 منډۍ وکتلې، خو یو ګډورکي د 45,000 نه کم نه ملاویږي او تیر کال به همدغه ګډورکي په 15,000 ترلاسه کېدو. سوداګر وایي چې قیمتونه د خوراک، ترانسپورت، کرایې او د څارو د پاملرنې د زیات لګښت له امله لوړ شوي دي. یو سوداګر نیاز محمد وایي چې د وړو او لویو څاروو لپاره ورځنی خوراک ګران شوي. یو بوجه چوکر چې تیر کال په 1300 روپۍ وو، نو اوس په 2500 روپۍ ملاویږي. د دې نه علاوه موږ ته د منډۍ کرایه، اوبه، بجلی او کارکونکو خرچه هم په سر پرته وي. دا اقتصادي فشار سره سره خلک هڅه کوي چې دا دینی فریضه ادا کړي. یو بل د څاروي اغوستونکي محمد اسلم چې د مردان نه پیښور ته راغلی وایي چې دا قرباني د حضرت ابراهیم علیه السلام سنت دی، کو قیمتونه هر څومره زیات وي موږ دا عبادت نشو پرېښودی. دا د نیت خبره ده. کو غټه غوا نشو اغوستی نو یوه ګډه به واغلو یا به شریکه قرباني وکړو. ځینې خلک وایي چې دوی اوس د شریکه قربانۍ طرف ته متوجه شوي ځکه چې دا د انفرادي قربانۍ په نسبت ارزانه پریوزي. یو ځوان سیف الرحمن وویل چې زه او زما 3 ملګري یو ځای واخلي، په شریکه د یو کس په سر 40,000 روپۍ راځي او دا نسبتاً اسانه ده. د خیبر پښتونخوا د اقتصادي پوهانو په وینا سخت کال د عمومي ګرانۍ کچه هم د څاروو په قیمتونو اثر کړی دی، خو دیني عالمانو خلک غځولي دي چې د استطاعت له مخې قربانۍ وکړي او شریکه قرباني هم جایز او قبول عبادت دی. واضح دی چې په 400 کې د ټول نه لویه میله په شیرپو شاخ کې لګېدلې، چرته چې د یو څاروي بیا نه خلکو نه هم اوختلې ده چې دغه منډۍ مالک ثناء الله یادېږي. عالم خان شیرپو، دلبر نیوز، 400.